السلام علیکم دوستانو نن نه ویډیو چې زمونږ د مراد بڑوا په اړه کې دا چې مراد بڑوا تاسو خو به هم د تمنل نه پته لګیدلې چې د خپل خزه د کم سړی سره ودرولې ده نو مراد بڑوا تاسو زمونږ پیغام دی دا خوستا خزه ده او د پردي سړی سره دی کې نه ولا کم اس کم خو ته خو چې د خواته ناس په خپل د پردي سړی سره ودرول او تصویران تی وباسي نو تاسو مطلب دی چې دا د خزه به د سره مشهور شي خلک په ډیره زیاته خوخی نو په دې وجه باندې ستاسو د خزه چې کم ده دا نمو شورو کیگی زګه چی دا د غلطو کارونو نه منی کیږي تا ته مونږ مخکې هم یو ویډیو جوړ کړو چې مراده دینه په قلار شه دی ویډیوګانو نه دی په هاشینا په خزه باندې پیسې مال دولت مګټه دا کم چې در سره نیمګل غټل دی نو دا ډیر شه دی نو ته خو د بالکل د فحشینا نور نه په قلارېږي ځکه چې تا د فاطمه راواغسته او د خلکو پردو سړو سره ودرې او تصویران تی وباسي نو ستا مطلب دا دی چې فاطمه دې مخکې لاړه شي نو مراد بڑوا تا ته زمونږ دا پیغام دی چې مهرباني وکړه چې د خپله ښځه نور د فحشینا منی که بس دی نور په قلار کې ښه په عزت سره یې کینوه ځکه چې دې فحشینا هیڅ هم نه جوړېږي نزانه دی یو بڑوا جوړ کله خپل خدای دی پردو سړو سره ودرولی کله جانگیر خان دی سره کله درباز خان سره کله شاهد خان دی سره ودرولی نه خپل خزه ډیره زیاته مشوره خوځله دی غواړي لاړ شه بار مرکونو ته بوز بیا یو ځلی دوبۍ ته لاړ شه یا امریکا ته لاړ شه او الته ډیره زیاته په حشیده نو الته به ډیره زیاته مخکې لاړ شي نو شرم تاله پکار دی چې د خپل خزه دی پردو سړو سره ودرولی او تصویران تی وباسي نو ډیره شرم مقام دی ځکه تا خو زمونږ ټول پښتانه په شرمونو باندې وشرمول بس که مراد دې په حشینا نور په قلار شه نو دوستانو زمونږ دا ویډیو چې نن وا نو دا نن د دې مراد بڑوا په باره کې وا چې مراد بڑوا ته زمونږ دا پیغام دی چې ته مهرباني وکړه چې د خپل ښځه نوره په کور کې ښه په عزت سره کینوه ځکه چې دې په حشینا هیڅ هم نه جوړیږي نو دوستانو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ اوس مالا اجازت راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره